والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. المجد من قابل احترام مشران وغرون وإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام لدى الله سبحانه وتعالى، شكر لدى كوتي من غطاسو تدجمي مبارك ورزي في عظيم عبادت توفيق را نسيب کر. الله سبحانه وتعالى زمون غطاسو دا عبادت قبول دربار کی قبول کی، او دي عبادت پو وسيله الله سبحانه وتعالى من غطاسو نرازي شي، او دي عظيم عبادت پو وسيله رب العالمين دي من غطاسو دا هر قسم غمونونا افتونو مصيبتونو مرضونونا پا حفظ و پامان کی وسادی. زما عزتمند سنگ چې د هرې جمعې په ورځ د یو موضوع په مناسبت تاسو ته مخاطب کیږم، نن هم انشاء الله تعالی د یو موضوع په مناسبت چې وخت کم دی او موږ سره د مازدیګر لمونځ ډېر په وخت راځي، انشاء الله تعالی کوشش کوو چې مختصر غوندې په دې موضوع باندې روشنایي واچوو. هغه دا زما عزتمندو چې انشاء الله تعالی یو ورځ دوه بعد یا سبا ان شاء الله تعالی موږ تاسو د رجب په میاشت کې داخلي یو. د رجب پسې بیا شعبان وي، او د شعبان پسې بیا رمضان وي. نو د رجب میاشتې اهمیت زموږ ستاسو په دین کې دا څه شی دی، او رجب میاشت کې څه کول پکار دي؟ بعض انسانان په دې کې غلو کوي، ډېر کارونه پکې د ځانه کوي، بعض انسانان پکې نورمال پکار دي. څه موږ ته قرآن وایي، څه موږ ته حدیث وایي، څه موږ ته پیغمبر فرمایلی دي کوم کارونه کول پکار دي، چې هغه پکې وکړو. د دې رجب میاشتې اهمیت د دې معنا د دې فلسفه او پس منظر دې ته لږ متوجه کېدل پکار دي. زما عزتمندو، ماه رجب ته د اسلام د ظهور نه مخکې د حرمت درجه ورکړی شوې وه. اسلام چې کله نوم راغلی، په هغه وخت کې هم دې میاشتې ته د احترام په نظر باندې کتل. د رجب میاشتې ته احترام د دې میاشتې څه شی و؟ هغه دا و چې دې خلکو به جنګونه کول. جنگ جدل به هر وخت کېده، لیکن کله چې به د رجب میاشت راغله، د دې په احترام به خاطر باندې بیا دا جنگ جدل دا به توقف کړو. ویویل دا د رجب میاشت راغله، په د جنگ جدل توقف په پکې کېده. او زموږ استاسو د اسلامي واقعات زیات واقعات اهم واقعات هغه د دې رجب میاشتې کې راغلي دي. د رجب میاشت دا د اسلامي کال اومه میاشت ده. څومه میاشت ده؟ اومه میاشت. دا د اسلامي کال اومه میاشت ده. او معنا د رجب هغه څه ته ویلی کېږي، رجب المرجب، دا د ترجیب نه ماخوذ دی. او ترجیب ویلی کېږي تعظیم کول، د ترجیب نه اخیستلی شوی دی، تعظیم کول. دې ورځې د رجب ته، دې میاشتې د رجب ته یو بل نوم هم وایي، الاصم. صم په عربۍ کې کونو ته وایي، یعنی سماعت چې انسان نشي کولی. موږ ستاسو په اصطلاح ورته کونو وایو، نه پوهېږم دري کې ورته څه وایي. سماعت چې انسان نشي کولی، نه سماعت اورېدل چې نشي کار نو دې میاشتې ته بیا کر میاشت ویله، کور میاشت به یې ورته ویله. ولې به یې ورته ویله؟ په دې خاطر باندې چې په دې میاشتې د احترام په خاطر باندې د شمشیر او د اسلحې اوازونه دا به نه اورېدل کېدل، دا به مکمل خاموش. هېڅ قسمه توره، شمشیر، اسلحه دا به نه راوتله. د څه شي په خاطر باندې؟ د دې رجب د میاشتې په خاطر باندې. دې ته په عربي کې به ورته د سم میاشت هم ویله، الاصل. یو یې رجب نمو، یو الاصل. دا دوه نمونې لرې. زما عزتمندو، د رجب میاشت دا هم د رحمت او د برکت او د خیر میاشت ده. په دې ماه رجب کې هم الله سبحانه وتعالی د خپلو بندګانو باندې رحمت او بخشش، د هغې خصوصي انعام کوي. یو په دې میاشت کې دا خیر پکې دی چې مستجاب الدعوات میاشت ده. په دې کې دعاګانې قبلېږي، کې انسان پکې دعا وکړي، الله سبحانه وتعالی هغه دعا قبلوي، مستجاب الدعوات دا پکې کېږي. نو د رجب میاشت دا د هغه څلورو میاشتو د حرمت د میاشتو نه یوه میاشت ده. کومې میاشتې د حرمت میاشتې دي؟ کومې چې قرآن کې ذکر شوي دي، چې په دې دولسو میاشتو کې څلور میاشتې دا د حرمت میاشتې دي. د هغې نه یو د حرمت میاشت ده، هغه دا د رجب میاشت ده، چې دا انشاء الله تعالی سبا پکې موږ تاسو داخلي یو. زما عزتمندو، موږ د الله سبحانه وتعالی بندګان یو. الله سبحانه وتعالی موږ تاسو پیدا کړي، لیکن موږ هیڅ قسمه زور او طاقت زموږ نه نشته دی. ضعف زموږ ډېر دی، کمزوري زموږ ډېره ده. هیڅ قسمه زور او طاقت نه لرو.
مونږ د یو ګنانه بچی کیږو د چا په توفیق باندې بچی کیږو د الله په توفیق باندې بچی کیږو الله یو چاله توفیق ورکړي هغه د یو ګنانه بچی کیږي مونږ یو نیک عمل کوو هغه د چا په توفیق باندې وي د الله په توفیق باندې وي الله سبحانه وتعالی انسان ته توفیق ورکړي او دی وړي یو نیک عمل وکړي نو بچی کیدل د ګنانه د چا په توفیق دی د الله په توفیق باندې نیک عمل د چا په توفیق باندې د الله په توفیق باندې مونږ کمزوري دې وجهنه په دې ذکرونو کې یو بهترین ذکر دی هغه ذکر ته کوم ذکر وایي افضل ذکر او بهترین ذکر هغه دی چې لا حول ولا قوه الا بالله دا داسې ذکر دی چې انسان کله دا زړه نه وایي نو د انسان په زړه کې نور را پیدا کیږي لا حول ولا قوه الا بالله ځکه حدیث کې راځي وایي دا ذکر چې دی کنز من کنوز الجنه د جنت د خزانو یو خزانه كم ذكر لا حول ولا قوة إلا بالله معنى سر لا حول خلاص نشتري نجات نشتري دقنانا دقنانا بشكل دول طاقة نشتري لا حول ولا قوة أو نطاقة ما صار دنيا كنشتا تزني كيوكم إلا بالله ما قد الله بتوفيق باني لا حول ولا قوة إلا بالله بهترين ذكر دي هميشه بدي سر داخل جبه دلو طاقة ساتا دا ذكر كواه دا ذکر دی حدیث کې دی ډیر فضایل ذکر شوی دی چې کنز من کنوز الجنه د جنت د خزانو نه یو خزانه غدا ذکر دی چې انسان یې کوي بیا زما عزت مندو زمونږ استاد د دې رب ډیر صفاتونه دي یو صفت زمونږ د الله سبحانه وتعالی زمونږ د دې رب دا دی الله الصمد الله سبحانه وتعالی بې نیاز دی د دې صمد ډیر تفسیرونه دي یو تفسیر دی چې الله سبحانه وتعالی هچا ته محتاج نه دی الله الصمد د دې تمام مخلوق نه رب العالمین مستثنا دی او دا تمام مخلوق الله سبحانه وتعالى ته محتاج دی د عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمای وی هغه سردار چې په خپل سرداری کې کامل دی او هغه شریف چې په خپل شرافت کې کامل دی دا زموږ د رب صفت دی د دې وجه نه موږ تاسو کومه دعا کوو همیشه دا دعا کوو رضیت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا من دا دعا کو رضيت بالله ربا رازيم خوخيم خوشالا پا دي خبر باني چه الله مي رب دي سارو ما خام دا دعا کوي تو دا الله پیغمبر کونا خوشالا رازيم پا دي خبر باني چه الله مي رب دي وبالإسلام دينا او اسلام مي دين دي داخل چیز ما دين اسلام دين دي وخيم خوشاله مرازم په دې خبره باندې و به محمد النبي هو رسولا او محمد صلى الله عليه وسلم زمون نبي دي رسول دي دا درې الفاظ ته صاحب کې ویوا بیا زما یې منلو الله سبحانه وتعالى دا انسان پیدا کړی دی بیا په دې انسان لپاره دا زمانه ما الله پیدا کړی دا په دې زمانه کې دا میاشتې دا کلونه دا هم تمام الله سبحانه وتعالى پیدا کړی دی د دې خالق څوک دی د دې خالق رب العالمین دی کلونه م الله پیدا کړی دی میشت پیدا کړی دی ورځ پیدا کړی دی د دې خالق الله دی نو کوم میشت به موږ تاسو راځي دا رجب میش الله سبحانه وتعالى راوست دا او په دې میش کې څه کارونه کول پکار دی یو خدای چې دې چې جنگ جدل نه منع شوی دا جنگ جدل پکې مکه ور دي میش لري احترام په خاطر باندې یو هغه وخت کې مګر په هغه وخت کې چې په تاغه نسو گزار کوي یا په تاسو رسو ظلم او زیاته کې یو ته خپل ځان دفاع وکړي دا هغه مقررات دي چې د الله طرف نه مقرر شوی دي د ځان دفاع کول هغه به خبره ده نو یو جنگ جدل نه په دې مشت کې مکمل توقف او د دې نه منع شوی ده زما یې ځکه منځ اصل خبره دا ده چې دا مش درجه چې کله راشي زمونږ استاذو د سوشل میډیا دا اوسنۍ رسنۍ چې ورته وایي په دې فیسبوک او په دې واتس اپ او دا سناپ چټ او غیره غیره په دې ټولو کې به دا خبره راشي نو رجب مشرانه او دا کار وکړو پلان یې کار وکړو دا پلان یې شې چې وګي دا مل چې دیو که دا پوښي دا بده سوشي دا بده سوشي نو بچا سره علم معلومات نه نو په باندې باندې عمل کې پاله باندې رواني نن زمونږ استاد سو دین زما ځات مندو کله چې موږ تاسو را قران د کتاب مو د قران مطالعه پرې غوډرا او د حدیث مطالعه مو پرې غوډرا د کتاب مطالعه مو پرې غوډرا کتاب موږ نه راوخلو چې کتاب راوخلو هغه مطالعه دا چې موږ پرې وسره موږ چې ته رجوع وکړل چې ته کې ناسرو موږ ټیک ټاک او فیسبوک ته کې ناسې زمون مطالعه اوس ټیک ټاک او فیسبوک ته په هغه باندې کې دا او په هغه کې هر هغه کس مایک اخستل او تاسو مسلې بیانې تا
تاته دیو عمل اجر بیانې دا غي ثواب بیانې او دا غي ګناه بیانې انسان حیران شي مسجد کې زما امام دسو وي پورته شراشه ثاني امام بل بل شان دی خبرې کوي د چا په پټکی باندې د چا په امام او د چا په پګول د چا په ګیرا یا د چا په بل شي باندې خبره نه سي کیږي چې دا خبره وکړه دا صحیح ده او د دنیا ملیونونه ماچ لګيري دا بس نه کیږي نو انسان حیران شي چې دا صحیح او دا بس نه او بل خبره پکې دی هغه کس چې هغه د الحمد او د قل هو په معنا باندې نه پوهېږي هغه هم په ټیکټاک او فیسبوک کې ناست دی او د دین مسلې بیانوي او تاته وایي دا پلانې عمل کوه پلانې مه کوه په دې کې ګناه ده او په دې کې ثواب دی او دې کې فضیلت دی او مسلمانان په هغې باندې عمل کوي وجه څه ده وجه دا ده چې موږ د کتابونو مطالعه پرې وسته ستا په لاس کې یو ښه کتاب وي او هغه مطالعه کړي او تحقیق وکړي یا ته قرآن ته کښېنې او د قرآن باندې ځان پوه کړي بیا ته څوک تېرېستلی شي هېڅکله تا به یو ملا تېر نه باسي هیڅ کله متا د یو فیسبوک او د ټیک ټاک یو څوک چې په اته نه باندې هغې میک اخیستی دی هغه به تا تېر نه باسي د دې د وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د حدیث د امام بخاري دی د الله پیغمبر فرمایي من یقل على ما لم اقل فليتبوا مقعده من النار الله پیغمبر فرمایي وڅو چې زما امت د دې خبره بیان کړي چې هغه ما دي امت ته نه دا بیان کړي و دې انسان ځان نه په خپل به جهنم کې ځای جوړ کړي زه حدیث والما او زه تاسو ته نعوذ بالله چې الله پیغمبر فرمایي دي او دا د الله پیغمبر څه دې وایي نو دې انسان په خپل ځان د پاره په جهنم کې ځای جوړ کړي د الله پیغمبر بل حدیث کې دې فرمایي صحیح حدیث دی ومن حدث عني حديثا وهو يرى انه كذب فهو احد الكاذبين وسوچ زمون دے طرف نے یہ حدیث بیان کی اگر من نہیں بیان کرے او بے پیغمبر تو منسوب کی چھدا پیغمبر فرمائی لی دی وہ ادار دنیا دا کذاب نے یو کذاب دے دا دروغ جن انسانانو نہ یو دروغ جن انسان دے تو چھ دی عمل دا پارا فضیلت بیانے دی عمل دا پارا اجر بیانے یا دی عمل دا پارا گناہ بیانے هغه به په یو روایت کې راغلي په څه شي کې به راغلي یو روایت کې به راغلي حدیث کې به راغلي اوس دې حدیث ته به موږ وګورو چې ما ته په دې ټیک ټاک په دې واتساپ په دې فیسبوک کې دا خبره راغلې ده بس په دې باندې عمل وکړم او کنه توکمه زور کړم او فقط نشر کوې نه د توکمې د نشر وهلو نه او د نشر کولو نه مخکې په دې باندې فکر وکړم چې دا خبره اصل لري او کنه لري دا چې روایت کې راغلې ده هغه روایت په کومه درجه کې دی هغه موضوعي دی ضعیف دی حسن دے متروک دے پا کم دراجہ کی دار روایت دے چی صدا نشر کم او بلتے ولی گا موقع پی عمل اکنی ندی تو بہو گوری پدی بزان کوئی کی بے با نشر کول کی زمائی جب مندو کل چی مندو تاسو دا ٹک ٹاک او دا سوشل میڈیا دا وسنی رسنی دا مندو خپل لاس کی رواغ استری نو پدی بانی پوی شا چی لوی فتنس تا لاس کی را یو لوی ازمائش و لوی امتحان ستا لاس کی را اس تا دیر دینا کم استفاده کی دا کومه انرژي چې ته مصرفې دا اوس ته په چی شي کې مصرفې په خکې مصرفې او په بدو کې مصرفې کړه دې سوشل میډیا دې اوسنۍ رسنې کې تا ښه شیان نشر کول د دین هغه خبرې دې نشر کړي چې راغې اصل او سند نو دا چې څوره نشر کیږي ته هم بریا جر او ثواب کې شامل دي یا په دې کې دې نور د خیر کارونه دې نشر کول چې هغه کې د انسانانو ته خیر رسیږي او تا د خیر کارونه نشر کول د خیر خبرې د خیر کارونه دا دې نشر کول په هغه چې څونه نشر کیږي تا ته به هم ثواب رسیږي او که په دې کې تا هغه شیان نشر کول د دین هغه خبرې دې نشر کولې چې په هغې څه سند نشته څه اصل نشته دی نو دا ستا په ذمه دي ستا په ګردن دي څومره چې نشر کیږي او د دې فیسبوک نه اخیستلی کیږي مسؤول یې ته ویونکی او نشر کوونکی دواړه د دې مسؤول دي او یا په دې فیسبوک باندې یا په دې سوشل میډیا باندې وسنۍ رسنیو باندې چې څومره بی حیائی نشر کی گی استاد اللہ سنا او استاد دی تکمینا دا چا چورا نشر کی دل او چون وی ولو کتا پا قبر کی پروت وی دا با تا تر دی اغا گردن او گناہ بی تا تر سی گی که په دې سوشل میډیا باندې تا د بی اتفاقی خبرې اچولې د تعصب خبرې د نشر کولې او ته پکې ناستېدلې او دا لاندې وایي ازمری او شیرې ماشاءالله والحمدلله ماشاءالله والحمدلله او هغه لګېرې د تعصب خبرې کوي په انسانانو کې په مسلمانانو کې د بی اتفاقی خبرې کوي نو تر څو پورې چې هغه نشر کیږي ویونکی او نشر کوونکی او هغه د هر چا اکاونټ ته ځي بل ته نشر کیږي ته په دې ګناه کې شامل یې ته ورسره یې پدې کې په ورځ د قیامت به الله سبحانه وتعالی له جواب ورکړي او د دې اجر او ثواب به ستا په عملنامه کې لیکل کیږي زما عزتمندو ډېر احتیاط کول پکار دي د الله نه یره کول پکار دي
کله چې موږ د کتاب مطالعه پرې غوستله کله چې موږ د خپل دین صحیح مطالعه پرې غوستله د خو کتابونو د مستند کتابونو مطالعه موږ پرې غوستله بیا به موږ تاسو په فیسبوک کې کینو کوم شیانو ته به کینو چا به چپن نشر کړی چا به چپلکې زړې نشر کړي چا به عمامه نشر کړي وی به دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منسوب کړي دا داغلي وو ستا د قسم اوسې نشر کړه او تیم نشر کړه او لایک هم کړه او کمنټ هم ورکړه څه سند دی چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی بې انسان نه پوهېږي چې زه اوسې شی وکړم هر شي ته موږ ویو که د هر چا زوړ منګې به پیدا یې وی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منسوب کړي دا داغلی نو دې د وجې نه کله چې موږ دا پرېغوستل نو زما مقصد د خبرې څه دی چې د رجب میاشت کله راشي نو بیا دا مسلمانان راولېږي خودساخته شیان دا نشر کوي هغه شیان چې د ځان جوړ شوي دي هغه نشر کېږي پلانې عمل به وکړي پلانې به وکړي دې رجب کې دا چې دې وکړل داسې به کېږي داسې به کېږي ښایسته به لیکلي متن به هم ډېر ښایسته وي نو چې دغه بهترین دی بل ته عمل یې به په خپله پرې عمل وکړه نو دا څه شی دي دې د وجې نه د دې میاشتې احترام پکار دی احترام یې څه شی دی د دې میاشتې لوی احترام دا نه ځانه ګناهونه وساته دې میاشت کې پنځه وخته لمونځ کوه نور هم الله ته رجوع وکړه تهجد وکړه الله ته توبه وکړه الله ته په دعا وکړه د خیر کارونه وکړه چې انسانانو ته فایده رسیږي هغه کارونه وکړه چې الله پرې خوشحالیږي دا کارونه وکړه کله چې موږ تاسو ته یو چیز راځي نو کله تاسو سره سوشل میډیا دغه وسنۍ رسنۍ تاسو سره لاس کوي نو د الله نه یېره پکار ده اول د الله نه چې انسان سره یېره پکار شي او یېره یې د الله نه وکړله نو بیا به ته د هغې استعمال صحیح وکړي د الله نه ویره کول پکار او هر هغه خبره چې راغله نو هغه پسې دا وکړم ضروري نه ده چې هغه د قاري زاهد الله ویلي او یا د محمد الله ویلي او یا د پلاني ویلي بلکې دا ضروري ده چې دې باندې زما د پیغمبر تعلیمات شته او که نه شته دې باندې زما د پیغمبر رهنمایي شته او که نه د عمل چې ماته وایي دا خبره چې ماته بیانوي زما د پیغمبر رهنمایي شته او که نه په قط روان یم نو هر یو شی چې د پیغمبر رهنمایي پکې دی نو هغه موږ ته قابل قبول نه دی اګه هر څومره ښه عمل شي دې د وجې نه د رجب المرجب په باره کې چې کوم روایات دي هغه په درې قسمونو سره دي دا درې قسمه چې ته وپېژنې بیا چې تا ته څه خبره راځي که په هغه تا ته په دې وسنۍ رسنۍ کې راځي نو ته به پوهېږې واورې مې چې دا خو موږ په دې باندې پوه شوي الحمدلله درې قسمه روایت دي اول قسمه صحیح روایت د دې میاشتې د رجب په باره کې واوره هغه روایت چې یو روایت دی او صحیح روایت دی او سند یې صحیح دی هغه دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الزمان قد استدارك كهيئه يوم خلق السماوات والارض منها اربعه حرم او ثلاثه متواليات رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى چې په دې زمانه کې الله سبحانه وتعالى دوه لسمشت پیدا کړې او په دې څلور دوه لسمشت کې څلور مشت د حرمت دي ذل قعده ذل حجه او محرم درې دا شولې چې پر له پسې دي او یو چې د جمادی او د شعبان په مابین کې راځي د سبا چې ان شاء الله کومه مشت راځي دې ته رجب وي دا د رجب مشت وس باندې حدیث کې څه ذکر شو عمل ذکر به کېونش په دې کې دا ذکر شو چې دا میشت ته حرمت میشتا د الله پیغمبر او فرمایي چې احترام میشتا احترام یې وکا دروغ پکې مو آیا غیبت پکې مکوا ظلم پکې مکوا مونږ کو دې نه کوو په دې میشت دې احترام په خاطر باندې مونږ کوا نوافل کوا دعاګانې کوا خیر کارونه پکې کوا وس دا احترام شو په دې حدیث کې فقط د احترام لفظ ذکر شوی دی دا صحیح حدیث دی بل پکې صحیح حدیث نشته درجه میشت کې وس پکې ضعیف روایت واورا د رجب المرجب میشت په باره کې یو دا پکې ضعیف روایت دی چې هغه امام بهقی او امام نسائی او امام ابن حبان چې دا ګډ ورډ علما دي او هغه ویلي دي چې دا حدیث چې دا ضعیف دی ضعیفا جدا چې کمزوري دي یعنی قوي حدیث نه دي هغه دا چې بعض خلک وایي چې د رجب میشت کې دا د رجب په جنت کې یو نهر دی او دا هغه نهر نوم رجب دی په جنت کې یو نهر رجب نامي نهر دی اوس دا ضعیف حدیث دی یبل حدیث وکي خلک دا پیش کوي کله چې بد رجب مې شاله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا کوله اللهم بارك لنا في رجب وبارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان دا الله پیغمبر دا دا ضعیف دی ضعیفا جدا ولا ما دا ضعیف حدیث دی بل دا خلک وتا ته حدیث بل راولیږي او واتساپ کې براشه په فیسبوک کې براشه کې مې لیکلي چې په دې میاش کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تمام میاش رجب روزي نیولې دي د الله پیغمبر کده رمضان نماز واری زوی روزی نیولې دي نو درزب درجب میشتې تمام روزی د کامل نیولې دي نو دا حدیث چې شری ضعیفا جدا دا ضعیف دی الله پیغمبر په دې کې تکمیل سره مکمل روزی نه نیولې نو دا اوس هغه حدیثونه دي چې ضعیف دي اوس موضوعي روایت په کې واره درجب المرجب په باره کې بعضې کسان به تاته پیش کوي هغه بدای چې یو حدیث به تاته راشي په هغې کې به لیکلي چې دا درجب میاشت چې دا د الله میاشت
او د شعبان مشره د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشره او د رمضان مشره د امت مشره او د حدیث چې تعالی مخله راغله د موضوعي حدیث دی هیڅ قسمه سند ور باندې نشته لري ولوی لوی علما محدثین بلکې د امت علما چې لري هغه په موضوعاتو کې ذکر کړی دي په دې باندې اجماع ده چې دا موضوعات دي د حدیثونو قبل موضوعي حدیث به دا مخې ته راشي تا ته چې په دې رجب میاشت کې داخله شوه په دې په اوله ورځ باندې به په دې کې به یو مونځ کې هغه مونځ به داسې کوي چې دولس رکاته دی او په اول رکات کې به دا وي او بیا به دا پکې وي دا به پکې وي یو پوره ترتیب دی تا ته به راولېږي متن به لیکل شوی او په دې اوسنۍ رسنۍ کې به نشر کېږي او هغې ته کوم مونځ وي صلاة الرغائب مونځ به په نوم باندې چې په دې کې صلاة الرغائب وکړه نو که چا سره دین معلومات نه وي هغه خو دا مونځ کوي هغوی زه به یې وکړم لیکن په دې کې هیڅ قسم حدیث نه د اصحاب کرامو نه منقول دی نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم منقول دی دا خبره بې سنده خبره ده هیڅ سند نشته یو موضوعي خبره ده ځانه جوړه شوې ده بلکې علما په دې باندې بحث کړی دی چې دا یو د ځانه جوړ شوې خبره ده صلاة الرغائب هیڅ قسم مونځ پر عجب کې نشته دی که چا په دومره کمزورې غوندې دلیل راوړو نو زه به نن ماښام به وکړم ښه بل به تا ته خلک دا وایي چې په اول د رجب میاشت کې به دا روژې ونیسي ما سره اوس تقریبا د ضرور کسانو کوم د دې په باره کې تماس ونیو چې غاری صاحب روژه به نیسو هغه پلانې به کو دا به کو د رجب میاشت کې روژه به ونیسي او په اول ورځو کې به ونیسي او بیا به داسې وکړي نو دې کې دومره ثواب دی او دومره اجر دی زما عزتمندو روژې نیول لا ډېر ښه کار دی هغه خوشبخته انسان دی چې د هغه په خوله باندې همیشه روژه وي خوشبخته انسان دومره اجر لري چې څه انتهایي نشته دی همیشه دې الله سبحانه وتعالی انسان ته توفیق ورکړي چې هغه روژې ونیسي او دې روژه وي لیکن که څوک د دې رجب میاشتې په خاطر باندې روژه نیسي نو داسې روژه موږ ته په حدیث کې کوم فضیلت نه دی بیان شوی چې د الله پیغمبر فرمایلی دي چې یولس میاشتې ته نفلي روژې ونیسه او په رجب کې چې تا کومه روژه ونیوله د هغې دومره فضیلت دی او دومره ثواب دی داسې کوم حدیث نشته دی چې هغه د روژې په فضیلت په باره کې په رجب کې ذکر شوی یو کس وایي چې زه دې میاشت کې روژې نیسم هسې نیسم د ثواب په خاطر په دې کې هیڅ قسمه عیب نشته دی دا ښه کار دی الله رحمه موږ تاسو ټولو توفیق راکړي لیکن که په دې نیت دې نشته ما چې د یولس میاشتې مې نه ویلې او اوس یو ډېره مبارک او محترمه میاشت راغلې ده د رجب میاشتې په خاطر باندې نیسته ما په دې کې فضیلت دی نو داسې کوم حدیث تر اوسه پورې نه دی پیدا شوی چې هغې کې دی د روژې خو ډېر فضیلت دی دومره فضیلت یې دی یو فرضي روژې دي یو نفلي روژې دي فرضي روژې د هغې خو سرحد نه دی معلوم الله سبحانه وتعالی د هغې سرحد نه دی ښودلی چې د هغې به څومره اجر وي فرضي روژې اجر نه دی معلوم شوی سرحد یې نه دی معلوم ځکه الله د دې فیصله کړې چې دې اجر ما سره دی او چاته نه بیانوم د قیمت پر ورځ به بیانېږي د نفلي روزي رسول الله صلی الله علیه وسلم اجر بیان کړی دی د نفلي روزي اجر رسول الله صلی الله علیه وسلم د څه بیان کړی دی چې یصوم یوما فی سبیل الله ابعد الله وجهه 70 حریفا ابعد الله وجهه عن النار 70 حریفا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای سو چې وروزه د الله د پاره ونیسي و دې به الله د جهنم نه په دومره فاصله په اندازې کې لري وساتي لکه دې چې او یا کاله مزل انسان چې او یا کاله مزل کې دا په څومره فاصله وي څومره اندازې وي الله سبحانه و تعالی په دې و نفلي روزه باندې دومره خوشاليږي چې د الله پیغمبر فرمای چې د مخ با د او یا کاله په فاصله باندې دې د جهنم نه لري وساتي دا فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم د کومې روزي بیان کړي د نفلي روزي د فرضي روزي اجر موږ تاسو ته نه معلوم د دې د وجنا د رجب المرجب په باره کې کوم حدیثونه راځي اما مکذوبه او اما موضوعه او اما ضعيف هغه به یا دروغ وي د رجب د فضیلت په باره کې او یا به ضعيف حدیثونه وي دغه په ذهن کې کېدا د دې د وجنا په دې رجب المرجب کې کوم عمل کول پکار دي الله سبحانه وتعالی څه فرمایي چې د حرمت میاشتو کې څه وکړي بس دا یو خبره زموږ استاد لپاره کافی ده الله قرآن کې فرمایي کله چې تاسو باندې د حرمت میاشت راځي لکه دا اوس چې د رجب میاشت راځي او دا د حرمت ته میاشت نه ومیشتا الله فرمایي فلا تظلموا فيهن انفسكم خپل ځان باندې ظلم مه کوئ ځان باندې ظلم څه شی ده هر قسمه ګناه نه ځان وساته هر قسمه د ګناه نه اجتناب کول دا چې دا په خپل باندې ظلم نه کول ځکه ګناه کول نه په خپل ځان باندې ظلم کول نه د دروغ نه ځان وساته به دې مشکل د غیبت نه ځان وساته د حسد نه ځان وساته د کینې نه ځان وساته موږ کې ضعف ته موږ دی وکا دعاګانې دی وکا خیر کارونه په کوګه صدقې ورکا کینې مشکل ښه کار دی همیشه ورکا وا دغه د خیر کارونه په کوګه او باقی په دې کې اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کس را پاتې کې هغه به اخلاص نه دا کار کومه
لله في الله خالص نیت نه دا کار کوم زما په نیت کې څه بدعت نشته لري یا نشته لري موږ دې سویو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ په سفر باندې روان نو د افطار وخت راغله روزه ده نو صحابه کرامو ټول افطار وکړ تمام صحابه کرامو افطار وکړ چې نه صحابه کرام دغه افطار وکړ ولې افطار وکړو هغه ویل موږ طاقت لرو موږ چې دوه درې ورځې افطار وکړو زموږ څه پروا نشته لري موږ طاقت لرو طاقت راسره شته لري چې دوه درې ورځې افطار وکړو څه خبره نشته لري رسول الله صلی الله علیه وسلم چې خبر شو چې فرمایل ودا د ګناه کار دی دا د ګناه کار دی الله روزه فرض کړی وته ما خام پوری اوس افطار د الله امر دی روزه نیول د الله امر دی افطار د الله امر دی نو د الله پیغمبر فرمایل دا د ګناه کار دی ګور هغه په خپل نیت کې خالص و لیکن دا عمل د ګناه کار رسول الله صلی الله علیه وسلم قرار کړی دا د ګناه کار دی بلکې افطار او خار افطار او د چا په امامه باندې او د چا په دغه باندې چې هغه په فیسبوک کې ناس دی او په ټیک ټاک کې ناس دی او هغه خبره وکړه په دغه خبره درسته ده ولی درسته ده چې د ډیره لوی امامه والی ده د دې امامې په وجه باندې په دغه خبره درسته ده دا خبره زما عزتمندو نه درسته کیږي هر خبره چې هغه د قرآن او د حدیث ته برابره نه وه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرامین په هغې باندې موجود نه و هغه قابل قبول نه ده هغه که هر څومره په اخلاص باندې وي رسول د امام ابو حنیفه رحمه الله دا هغه په مجلس کې به وکاس کې ناسیده ډیر لوی امام یې والي وړ لوی امام وو نو هغه چې به کې ناسیده نو امام ابو حنیفه رحمه الله دا هغه زیات عزت کو احترام به کو د څه په وجه باندې د دې امامې په وجه باندې یو ورځ دغه امامې والا د امام ابو حنیفه نه سوال وکړ کوم سوال وکړو د امام صاحب ودا افطار به څه وخت کو هغه ورته ویلې افطار چې کله دغه ورځ خلاصه شوله او لمر پریوزي شپه راغله بس موږ تاسو به افطار کوو نغه څو ویل په سره په جواب کې هغه ویل چې دا شپه را نشوي هم دسی دا ورځ پاتې شوي هم دسی ورځ شپه را نشوي به به وایڅه کو امام ابو حنیفه رحمه الله او فرمایل چې رښتیا په امام باندې انسان نه عالم کیږي نغه ولوس ما سره مناسب دي چې د خپل خپل خورې کوم د احترام د وجه نه خپل خپل نه خورولي او د ډیره لوی امام والدا چې کله هغه ویل چې دا شپه را نشوي هم دسی ورځ به به څنګه چل کو به هم دسی موږ تاسو روجه ناغه ورته ویل ودا څه کار دی چې اوس ما سم مناسب دي چې زه د خپل خپل خورې کما او د هر عمامي ورا عالم نشي کېدلی دې د وجنا هر خبره چې موږ تاسو اورو کغه په فیسبوک کې کپ ټیک ټاک کې کپ دې کې او کپ دې سوشل میډیا کې نو ضروري خبره دارا چې په هغه باندې موږ تاسو فکر وکړو الله سبحانه وتعالی به څو خبرو مانم د عمل کولو توفیق راکړي او تاسو هم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.